زرینو کرخو ته ښه راغلاست. په نن زرینو کرخو کې د ښوونکو او زده کوونکو ترمنځ د قوي اړیکو د ټینګښت لپاره مطلب در وړاندې کوو. دا خو ټولو ته بهتره معلومه ده چې په ښوونیز سیستم کې ورځ تر بلې نوښتونه او اسانتیاوې رامنځته کیږي، ولې په افغانستان کې زموږ تعلیمي سیستم ډېرې ستونزې لري چې د پایلو پرته هیڅ توجه ورته نه ده شوې. تر هغه وخته چې زموږ تعلیمي سیستم کې تغییرات رانشي او د عصر سره سم له نویو میتودونو او تګلارو کار وانخیستل شي، همداسې وروسته پاتې او ناخبره زده کړیز محصول به لرو. غوره ښوونه د ښوونکو او زده کوونکو ترمنځ قوي اړیکه ده. د عصري زده کړې لپاره په لومړۍ مرحله کې باید د ښوونکو او زده کوونکو ترمنځ ژورې او ښې اړیکې رامنځته شي. په حقیقت کې ښوونکي باید په دې هڅه کې وي چې د زده کوونکو سره د یو څو ساده ستراتیژیکو په درلودو سره ځان عیار کړي، تر څو زده کوونکي درسونو سره علاقه پیدا کړي. غوره ښوونکی هغه څوک دی چې د زده کوونکو وړتیاوې کاروي. په حقیقت کې ښوونکی باید د دې وړتیا ولري چې د زده کوونکو ظرفیت وپیژني او د زده کوونکو وړتیا په درناوی او نزاکت سره په سم او مهم شرایطو کې وکاروي. ښوونکی دې ته اړ دی چې د ښوونځي کال په پیل کې د زده کوونکو باور ترلاسه کړي او ټولګی د زده کوونکي د ودې ځای جوړ کړي، تر څو د ښوونکي مثبتې اړیکې د زده کوونکي په ښوونه او روزنه کې لوی تاثیر ولري. ټولګی باید له نفرتونو په امن وي. که د ټولګی فضا کرکجنه او متنفره وي، نو هلته ښوونه او روزنه سخته تمامیږي او د وخت په تیریدو سره دغه حالات تکراری او ځورونکي وي چې د ښې زده کړې لپاره لویه ستونزه رامنځته کوي. د تدریس په وخت کې ټولګي ته په کتو سره تدریس وشي، د ډول ډول میتودونو څخه کار واخیستل شي، تر څو ټول زده کوونکي درس ته راجلب کړي. زده کړیز ساعتونه باید د زده کوونکي لپاره غوره وخت وي او باید داسې ډیزاین شي چې زده کوونکي د ښوونکي له تدریس څخه ستړی نه شي. په حقیقت کې ښوونکی اړ دی چې د زده کوونکي وړتیا درک کړي او د هغوی مطابق د خپل تدریس چارې سنبال او پیل کړي. په ډېرې لیوالتیا سره تدریس کول. په ټولګي کې د ښوونکي لیوالتیا د زده کوونکي په روزنه او زده کړیزه برخه باندې خورا لویه اغیزه لرلی شي. دا باید په یاد ولرو چې احساس یو ساري حالت دی او نورو ته په اسانۍ سره لیږدول کیږي. کله چې ښوونکی په لیوالتیا سره ښوونه کوي، دوی دا انرژي خپلو زده کوونکو ته ورکوي او هغوی په مینه او لیوالتیا سره زده کوي. که چیرې ښوونکی د تدریس لپاره لیواله نه وي، زده کوونکی به د زده کړې اخص لپاره لیوالتیا ونه لري او زده کړه به په بشپړ ډول غیر اغیزمنه وي، ځکه چې موږ یې اوس عملا وینو او زموږ په ښوونځیو کې ډیرې بیلګې لیدل کیږي. زده کوونکو ته د مثبت چلند لیک. ټول انسانان په ژوند کې ښې او بدې ورځې لري، حتی ښوونکي هم، مګر دا د ټولو لپاره مهمه ده چې په رسمي چارو کې په شخصي مسایلو کې دخیل نشو او د کار په ځای کې بشپړ چمتو او ځواکمن ووسو. په حقیقت کې مسلکي چلند دا دی چې یو ښوونکی په ژوند کې د بیلابیل ستونزو او مسایلو سره زده کوونکو ته د خوښۍ ښودلو سره تدریس ته دوام ورکړي او دوی ته ګټور عملی او تعلیمي انرژي چمتو کړي. په دغه عمل سره ښوونکی باید زده کوونکو ته په داسې آرامه او خوشحاله فضا کې درس ورکړي چې زده کوونکي باید داسې درک نه کړي چې زموږ ښوونکی د ډیرو ستونزو سره مل او نارامه دی. ښوونکی سره باید دا فکر وي چې زده کوونکي او درسي ساعت بغیر د کومې ګټې له لاسه ور نه کړي. په یقین سره دا تګلاره به د زده کوونکو په ذهنونو کې مثبت بدلون راولي او زده کړه به اغیزمنه وي او د ښوونکو او زده کوونکو ترمنځ به د قوي اړیکې لامل شي. ښوونه او روزنه باید نه ستړې کیدونکې وي. د ټولګي فضا باید نه ستړې کیدونکې واوسي.
زده کوونکي خوښ دي چې لوست په خندا سره پیل کړي. په حقیقت کې جالب موضوعات د زده کوونکو ذهنونه د زده کړې لپاره فعال ساتي او دوی ته نوره انرژي ورکوي. د دې دلیل لپاره په ځینو ټولګیو کې زده کوونکي د وخت تېرېدو ښه احساس نه کوي، ځکه چې د دوی لپاره ستړي کوونکي فضا ده. دوی جامد ناست وي او حتی د خوب حالت ته هم ځي. زده کوونکي باید مختلفې ټوکې وکړي. په تدریس کې ټوکې او طنز د زده کوونکو لپاره د زده کړې تر ټولو غوره عمل دی او ټولګي به دوستانه او بار بار د راتلو نه ستړی کوونکی چاپیریال ګڼل کیږي. د پایلې په توګه ټوکی او طنز به د ښوونکي او زده کوونکو ترمنځ قوي او دوستانه اړیکې لامل ګرځي. زده کوونکي درس ته هڅول. هر زده کوونکی پوهیږي چې دوی باید په هر تعلیمي کال کې د مضامینو منځپانګو لړۍ مطالعه او زده کړي، چې دا دوامداره تعلیم بلل کیږي او د زده کوونکي په ذهن کې ناست وي. په حقیقت کې مختلف میتودونه او درسي وختونه کولای شي چې د زده کوونکي لیوالتیا او علاقه په لوست کې زیاته کړي. ټولګي باید د زده کوونکو د ګډون سره تړاو ولري او ډیره برخه اخیستنه په مستقیم ډول د زیاتو زده کړو سره تړاو ولري. په حقیقت کې ښوونکي باید د درس ښودلو لپاره ډیر تخلیقي او بیلابیلې لارو په لټه کې وي، تر څو زده کوونکي د لوست سره علاقه پیدا او ډیر جالب شي. په درسي بهیر کې د معلوماتي کیسو بیانول. کیسې د زده کوونکو په ذهن کې ډېرې پاتې کیږي. په اصل کې د تدریس پر مهال د کیسې ویل کولای شي د زده کوونکو لپاره غوره، ژوره او ګټوره زده کړه تمامه شي. د تاریخ او جغرافي مزامین د هغو مزامینو څخه دي چې د زده کوونکو په ذهن کې ډیر په اسانۍ سره ځای نیسي او هیڅ کله به هیر نه کړل شي. په حقیقت کې کیسې کولای شي زده کوونکو ته د درس نظرونه ښه روښانه کړي. د کیسې په هنر سره کولای شي چې زده کوونکي له ستونزمن او نه هیریدونکي منځپانګې سره وصل کړي. نو دا به ښه وي چې د ښوونکي او زده کوونکو ترمنځ قوي مواصلاتو لپاره په تدریس کې نو دا به ښه وي چې د ښوونکي او زده کوونکو ترمنځ قوي مواصلاتو لپاره په تدریس کې د دې تدریسي میتود څخه کار واخیستل شي. په ورځنیو چارو کې د زده کوونکو برخه اخیستل. د مختلفو مضامینو د تدریس سربیره ښوونکي باید زده کوونکو ته د ژوند درس ورکړي. په حقیقت کې زده کوونکو ته د مختلف فعالیتونو او دندو سپارلو سره ښوونکي کولای شي چې زده کوونکي با مسؤلیته او منظم وروزي. دوی کولای شي چې په ټولګي کې د مختلف فعالیتونو په سرته رسولو سره د نورو ټولګیوالو په شتون کې ډله ییز کار سره بلد شي. په حقیقت کې ښوونکي باید د درسي کتابونو څخه بهر د غیر نصابي فعالیتونو په وړاندې کولو او ترسره کولو سره زده کوونکو ته د ژوند او کلتور سمه لارښوونه وکړي. د زده کوونکو درناوی. که څه هم زده کوونکي د مهمو مسایلو په اړه پوهه په لوړه کچه نه لري، دوی لا هم د درناوی وړ دي او ډیره اړتیا ورته لري. با اخلاقه او نورو ته درناوی کوونکي ماشومان هغه دي چې دوی ته درناوی شوی وي او د نیکو اخلاقو رویه ورسره شوی وي. که ښوونکی غواړي چې د زده کوونکو له خوا یې درناوی وشي، نو ښوونکی باید لومړی د زده کوونکي درناوی وکړي. په حقیقت کې درناوی باید یو متناسب سلوک وي. مسلکي سلوک یو له هغه څخه دی چې تاسې د زده کوونکو سره په هر وخت کې درناوی او نږدې چلند کوئ. د ښوونځي په چاپیریال کې د ښوونکو او زده کوونکو درناوی د تعلیم تر ټولو مهم اصل دی. د نن ورځې زرینې کرښې مو هم دومره وي. تر بیا ښه وختونه. لوی الله مو مل شه.